دز یولک نہ نو غلبل سوک دے چھ لس کالا کے اسلام دپ بڑا ہو والو ہو والو ہو والو ہو والو بیڑا والا تباہ اس ملیان ور پسی شنی دی شریعت دل دے شریعت دل دے دام دز یولک اغا تالی سٹھ ملیان دی چھ کم دز یولک حکومت لدوام ور گئی شریعت دل تا چا تا پیش کرے دے خر تا تا شریعت دل پیش کرے لگیا ہے خر تا دا پہ اسملو کی چناس تی چاہتا دی استنجا کولو تمیز نشتا زاغی تا با شریعت دل پیش کوم علماء تا پکار دی شریعت دل با پیش کے نا شریعت با نافذ کے پا دی ملکی مطالبہ دا پکار دا ما پا خبرہ پوئی گی اس خر نا با زغوارن دے جرنجو سے شریعت با نافذ نکی لبن دے اس خر نا با زغوارن دے جرنجو سے شریعت میں نافذ نہ کی لوگوں نے جرنجو سے بجے گروانجو تا گورا اور شریعت تا گورا آدھا دا سے ملک دے سندیان چے آگا خدا پراستہ چے ٹول غسل کی گرزی دا غسل وستو چلم والا نورز پس سند کی دے تبلیغیان انہ تا پوسکے یا کسوک تری سند کی دے جماعتون و حالو گورا دا خلق و دا مسلمان ہے حالو بیا سند کے او گورا دا پیر پگارو مریدان چاہ پیر پگارو دا سی شے گھنی لکا چھے پر شیعگانو کے امیاں مورید چی دی سڑے دے کوٹے نرو غردی دعا ہے بچ کیوں ہوئی نمیا سے بچ کم کی نہیں مرو ما دا امیاں مورید دی دا دے پیر پگارو موریدان دی دا دے سندیان وال آغا ملک سرینت تا دا شریعت تا وقو کہے آغا سرینت تا شریعت غواری شریعت تشکول نا پا دے ملک کے با شریعت نافذ کول پا حق کے تشپا ورز او کوتک بدی پو گئی خیل نو عرض داو چھے انسان جوڑ شے یو ذل پاکستانیان ٹول انسانان شی بیا دا شریعت بل پیش کولو پاکے سوال نہ پیدا کی گی اٹومیٹیکلی دا مل قانون چھے دے با قرآن شی دیکھا چھے ٹول قوم ہوئی تاسو آئے پیمان پا دے ٹول پاکستان کے چھے دا کچرو بائیکاٹو شی دا تانو بائیکاٹو شی دا ججو بائیکاٹو شی دا ہائی کوٹنو بائیکاٹو شی او کیسو نا تانولا او کچارولا نوڑائی او جماعت لے را اوڑل شورو کئی او علماء لے اوڑل شورو کئی دا پیرنگی قانون با پخپلا دا ملک نورک سی کورک بنیش تو دے دوس قوم تا ہوتا ہوا ہے ویلے کسے چلے شو پلانی پا کوتا کو عالم چلتا دے تانے تا ویرادا چی جماعت تا دی بزی وہ میں جماعت کسے دی تانے دار تا زمان دا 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 خر بچے اس دے کنے دے قوم دا قوم بائیکاٹو کی دا پیرنگی او دا پاکستان دا قانون باندے دا خپلو فیصلو کولونا تو گورے چھے دا مل قانون قرآن دا تمام پیغمبران و سردار سردار کونین صلی اللہ علیہ وسلم عظیم انسانیت چھے دے پا دنیا کے بیا اللہ اغیطہ ور کرے نو دا انسانیت تعریف چھے دے آغا دا دے چھے یو انسان دبل انسان پکار راش یو انسان دبل انسان علاج وی یو انسان دبل انسان داروی پا دے باندے ہو گو رہی دروشت کالا زمانت نبوت دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کد خوراک معاملہ ام خصلت پیغمبری ہو گو رہے کد اسکاک معاملہ ام خصلت پیغمبری ہو گو رہے کد لباس معاملہ ام خصلت پیغمبری ہو گو رہے دنیا کے انسان صرف دزان دپارہ نہ دے پیدا دنیا کے انسان دبل دپارہ پیدا بلکہ دے انسان دپارہ پیدائش خود انسان سکے چھے انسان اغا عظیم مخلوق دے چھے اللہ پاک دا نور مخلوقات دا پارم باعث دا رحمت پیدا کرے عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ بادشاہ امیر دا وقت او پخپل دور حکومت کے او فرمائل چھے صحابہ کد دریائے دجلہ پغارہ یا اس پید تن دی مرشی نوم بیم اللہ پاک پختن زمانہ کئی دین دا معلومی گی
چې انسان د نورو د پاره هم رحمت ته یوازې د ځان د پاره نه ده. بیا دولت دنیا کې چې انسان ته خدای پاک ورکی نو دې د پاره نه چې د خپل اوخري یا د خزې او د بچی اوخري. د دولت دا معنی چې اوخراوا او د خدای په لار کې خرچ کا. نو یوازې خوړل چې دي دا کمال نه ده. یوازې خوړل خو زناورم کوي. بیا ستا د انسانیت تقاضا څه شوه چې ستا خوړل صرف ځان دپاره دي د بل دپاره نه دي. نو عزیزانو دا صفت سړي کې په محنت او مشقت پیدا کیږي. سړی محنت او مشقت وکړي هغې نه وروسته پکې دا صفت پیدا کی. مولانا روم وایي چې در بهارا کی شوت سر سبز سنگ خاک شو تا گل بیرو ید رنگ رنگ. په بهار کې وګورئ تاسو کاڼې نه گل کیږي. همیشه دپاره چې گل کیږي نو خاورې گل کیږي. نو که ته ځان گل کول غواړې نو خاورې شه چې رنگ رنگ ګلونه ونیسي. پخپله ملاو د ډېر لوی علم خاوندو ناست دا ملاتوب ځان له یو مستقله نشه ده. خو تش خشک ملاتوب چې دی اواقي لویه نشه ده. او دغه ملایت چې بیا څه وخت کې د چا اتباع اختیار کی بیا ته دا شی جوړ شي. جماعت کې ناست طالبانو ته درس وایي. قیلا قلنا قیلا قلنا سوال و جواب نحو الولی منطق الولی ریاضی الولی پاغی باندی قیلا قلنا سوال قائمی بیاد آغی جواب کئی. شمس تبریز رحمت اللہ علیہ راغ ہے او غلے غندی دد شاہ تکے ناستو اس دے لگیا دے قیلا قلنا چھ طالبانو تے سبق بس کر. نو دا شمس تبریز دا سی غلی غندی ورنیز دیشا ورطوی چی گفت ای غوغا وقیل و قال چیست. مولانا سی تا چی دا دمرا لوی شور جور کرے ہو او قیل و قال دیوی تا چی شے دے. مولانا روم ورطا دا سی اوکتا او دیر ران رانے ورطا ہوکا دی جماعت کے ازل ناس تما یو سڑے را غیوی جی داو دس فرس سو دی. نو دا دالان کی یو طالب ناس تو نو ماتا ہوئی چی دے حمار تا ہو گورا. حمار عربی کے خر تا ہوئی. ترو سے داو دس فرس ندی پی جن دلی. نو ما زدے خطا شما او ما آغا طالب تبیا ہوئے چھ قرآن دے میاد دے حافظ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا عبداللہ ابن ام مکتوم را گئے دا پستر گڑن دو مسئلے تپو سے ہو. حضور علیہ السلام دا وقت کی چاہ سرا لگیا ہو سا باس باندے نو آغا تعلقن دے زورنا اوکرا چه عبداللہ ابن مکتومت صبر اوکا دا سو وفد آگلے دے دی سر خبر کوم کچر تا مسلمانان شی. نو قرآن را گئے چه عبس و تولا انجا اہل آما دارون چه در تر آگئے نو تندے دے ور تا ترشکو مخت تیوارو لو پیغمبر تا و آسمانی دمر خبر ہم دو غرونو نزیاتا دیرون تا دی تندی تریو کو مخد تیوارو. نمال دیرون دا دا خوار و دا غریب انتباہ با پیغمبر تم کی دا چی خبردار چی خوار و غریب راغ و مسئلے تا پوسے اوکو نو تندی مترو شوا و مت مخاراو. اس راغ بیدہ و دس فرس خو قرآن کے خدے ویلی دی کن
نو دو قرآن دو مسئلے تپوسے اگر تو اے جدے حمار تا اگر رہا نو اسو اے منگ خلقو کی ان نشہ دے رضیاتا دا دا نشہ با منگ نوزی پچا دا برا نوزی پچا دا با اوزی پا دے چیزا منگ جون کے دا بندگای مادہ پیداش کم چیز انسانیت لوی تعریف تے دا بندگای مادہ دے چھ پا جون کے پیداش ہوا نو بیا بدر نداشے جوڑی گی تا گورا اس دا تربیت اہل دلو دا خلق پا دس رن کے کڑے دے چھ عقل ورتا حیران چھ اس دنیا کی چھ انسان شوین والا با اہل دل جوڑے گی انسان شو مولانا وہی چھے گر تو سنگ خارے مرمر شوی گر تو سنگ خارے مرمر شوی چون بصاحب دل رسی گوہر شوی کہتے یو کان ہے دا سارائے او دا بیابان کانے خوچے اہل دل تورا سے دے نو گوہر بدن جوش اہل دل سوک خلق میں عزیزانو دے باندھے ایسی او مثال ہو کوات کے دشتے جلسہ و ما تقریر کو دا مولانا اشرف علی تھانوی رحمت اللہ علیہ نم میں واغس سار دا چہو پٹین کی اس پنگی رے بڑھا را گئے و زما دا خلائے سب کڑا ما تیوی چی تا زما دا محبوب نم دے گا آغستے دے نو ززا کستا ملاوے دو ترالم کی نزا گر زمنا سوک دستا محبوب مولانا تانوی رحمت اللہ دے زوالی دا لاہور کالج پرنسیپلوں او تھانا باؤن تمہیں حضرت تخطو لکلو چھے حضرت زما دراتلو شوق دے تھانا باؤن تا نو حضرت را تا جواب لکی چھے آ جاؤ لیکن یہاں جتنے دن رہو گے بات نہیں کرو گے وہ زما عدد داؤ چھے ماں بخبر ڈیرے کولے خبری با میں ڈیرے کولے عزیزانو خبری ڈیرے گو ردا یاد لرائی بازی سڑے ٹکٹا گئی خود سے لگی آئی لگیا بھئی لگیا اس ماں تا بازی وقت کے سڑے راشی لگیا ہی لگیا ہی لگیا ہی خود سے ضروری خبری ورسارو کم بیا غلیشم استریشم اب لگیا ہی وہ بیا رجی منگا تالرانو تا چپناستے اس نو اس پا گڑے دو شما یہ خبر دیرے مکو بلا ضرورت خبر مکو بغیر ضرورت چرت زمان بغیر ضرورت گر زمان دہیات درے ذکر چھے دستا قدموں نہ لدی دان دے انسانیت قدموں نہ لدی دا پشمار دی دے بہ حساب ورکے دستا دسترگو قتل نہ لدی دام پا طول دی دی با حساب ورکے دستا دا غگونو لو سپیکری چی دی دا آورے دل دام پا طول دی دی با حساب ورکے دا دی دا پارا ندی چی ارشے با پتا آورے دا سخاص آورے دو دا پارا قدرت در کری دا سترگ سخاص لی دو دا پارا قدرت در کری دی دا جب سخاص وائلو دا پارا او ادی زبا حق نے سنائے مصطفیٰ کے واسطے اور دل دیا حب حبیب کبریا کے واسطے دی زبا حق نے سنائے مصطفیٰ کے واسطے اور دل دیا حب حبیب کبریا کے واسطے جبا دا خدا ہے او دا غد رسول صفت تا پارا قدرت در کرے تو پہ دنور چاہ صفتوں نہ نکے نو عزیزانو عرض داؤ چھے آغا سری ماتوی چھے زمان خبر عدد داؤ چھے خبری با میڈے رکول
حضرت نکل چر آ جاؤ لیکن بات نہیں کرو گے، چھپ بیٹھے رہو گے۔ دلارم یوم آشتی چھٹی میں واپس چلارم، حضرت والے آ گئے بھائی، میں آ گیا جی، میں وہاں بیٹھ جاؤں۔ خانقاہ کے بعد روزانہ ناس تم ہو چپ ویچی او شل روزی تیرش ہوئے، حضرت سر جخت زی خالی ہو، نوے ذرا پاسے دم ہوئے چی حضرت اگر اجازت ہو تو میں یہاں بیٹھ جاؤں، یعنی تاثر لگ نزدے کے نا۔ حضرت تانوی رحمت اللہ علیہ ورطدہ سوکت، میں نے جو تمہیں کہا تھا کہ بات نہیں کرو گے، تم نے بات کیوں کی، نکل جاؤ نکل جاؤ۔ صاحب وہ منڈا نکڑا چھ پیزار طرح سے دم، وہ دویم آواز را بسے اوشو چھ جلدی کرو، وہ ڈیرے ترالما بستر لگیا ان تڑم سڑے را پس را گئے چھ۔ حضرت جی فرماتے ہیں کہ جلدی نکل جاؤ تانا باؤن سے، جدے خار نموزا وہ بسترہ میں پوگا کا اس پلار روان ان بل سڑے را پس را گئے چھ۔ حضرت فرماتے ہیں کہ اگر بس میں دیر ہے تو ریل گاڑی میں بیٹھ جاؤ، لیکن تھانا باؤن سے جلدی نکل جاؤ۔ لاور ترور سیدما دیر خفا جارش پاورس چھ داس چل، وہ یو دومی آشت چھ تیرش میں بیان ور تخطلی کلو چھ، حضرت مجھے پھر آنے کا شوق ہے اگر اجازت ہو۔ نو حضرت رہا تولی کل چھ آ جاؤ لیکن اسی وعدے پر، اسی وعدے پر راشا ہو پا مغز رہا وعدہ چھ چپ بھئے خبری بنکے۔ وی بیال آرما میاش میں تیرا کاؤ پا میاش کی میں یو خبرم ندکڑ چھ راتلم ورنیز دیشم غلے غندے، وی راتوی چھ میں جو علاج آپ کا کرنا چاہتا تھا آپ انشاءاللہ صحتیاب ہو گئے، ابھی تم ٹھیک ہو جا سکتے۔ وی اوانی چھ خبری بنچی بھی دی، ننن میں ویلدہ تاثرم یو چو خبری اکڑی او یا کور کی ضروری خبرات مولانا سب دین سیوا بلا خبر کولے نش دغا وجہ وچا غتبوی حکیم الامہ دومت حکیم کم مرض با پچاکیو اغا علاج با۔ حدیث کے رازی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خو دیر لوی حکیم الامت سڑے براغا ورطبیدہ سے اوکت حضرت ماتا دا سے شیعو خائی چیز پہ جنت تلاش، یہ صحابی دا سوالو کو حضور علیہ السلام ورطاو فرمائل چھے پینزم انزو نہ کوا چھے دیکھئے کمیں اونکی، بس سڑے واپس شو اویوی چھے واللہ لا ازید علا حاذا ولا انقص، واللہ کا پدی تینزو منزو نے نصر زیاد کے مونتے کم، اذا اللہ بندہ دے سے قسم خورو چھے نفل بم نکوم دیکھا جی وہ تینزو سے زیاد خوبے نفل نہ وغیرہ زیاد چھی پی لا زیدو علا حاضر ولا انقص نبا پی سے زیاد کے مونت چھے دیر آوان شو حضور علیہ السلام صحابہ تو فرمائے چھے کدچا شوقوی چھے جنتی سڑے میں ہو جی دے نو دے سڑی تو گو رہی دے پا دے خپل قسم کی دمرا مضبوط تے چھے دے دے پا زندگائی ماں تا جنت لازم اخکائے۔ نظم عزیزانو عرض داو چھے انسان علا سڑے انسان شی چھے زان خاوری او علو عجب او غرور آتی اسی دے تبلیغ والاو تتاسو گو رہی لگ زدانہ ہم جدا اولیاء دیا بزرگان دیا چھنے قواسی دے دیجے خبرو تا وزی قط عجز انکساری دیتا گوری دین الگ سبق لے پا دید الگی لوی صفت دا دے چھ سڑے پا کراشی نو کا بادشاہ پا کراشی پز مکناستی گدا تی جورش نو مولانے روم کی نشوا او دیر علویا نشوا نورتے اوکت بے شمس تبریز رحمت اللہ علیہ تا
ورتوي چې مولوي فرمود نادان لببن مولوي فرمود نادان لببن برمقالات خرد مندان مخن مولانا ایرو ورتو یو نادانا اونا پویا ملنگا خلد بند کتا دا بزرگانو پا خبرو پوری سنگا خان دی دا قیل قلنا دا سی پا دغا غندی دی ولی ویل قیل قلنا دا خود بزرگانو کلام شمس تبریز رحمت اللہ علیہ دا سیلان دیو کتو غلیش یو سات تیر شو آد مولانا کتابون رواغ استا تلاو تے او غرزو مولانا نور پا غصش چو بیڑی دی غر کا شدہ غزما ٹولا اساسا دی غر کا کرا اور تیل حضرت خپش وی ویل دی مولا خلوی تو رم دا کتاب دی دا پاسو کرا تلاو لیلاس کو کتابون رواغستا او دا سے ٹپے والاور کو اگین دوری ہوا تی چی دوری تی ہوا تی نو مولانا تعجب کشو چی کتاب اچولے دی او بوکی ہوا تی تی دوری دا سڑی کے خود سے چل دے نورتا متوجیش عزیزانو دا کرامتو دا شمس تبریز رحمت اللہ لے حضرت شان ورشا کشمیری رحمت اللہ لے عرف الشزی کے دے یورائی باس کرے دے چے دا رائی عند المحدثین کانا ضعیفا فی الروات روایاتو کہ دا رائی ضعیف ہو لیکن دا تقوی و دا ورع دا عالمو چی دے مرشو قبرو یفوح حین دفنا دا قبر نا دا وران دینا خوشبویان رواتے چی دے لارا ورکوس کریم نو یعنی قبر ورطا وران دینا معطرو دا امام بخاری رحمت اللہ علیہ دا وفات نرست و شپگ میاشت دا آغا دا قبر نبا خوشبویاں راوات حضرت لاہوری رحمت اللہ علیہ قبر تزپ اخپل تلیوم یو کال پس یو کال پس من چا خور اس پیگمو تکڑی پا خدای قسم پا ممبر رسول ناستن چا زما جون دا دنیا آترون و خوشبویاں بوئی کری دی خو ما دا بوئی پا دنیا کی ندے لی دلے چا کم بوئی دا حضرت لاہوری دا قبر نراوات نو عزیزانو آغا ہوئی چھ دی سڑی کے چچل دے ورطا متوجہ شو آغا سادر پوگوا چولو روان شو مولانا رستو نونی ہو چھ کجا میری آغا ورطا الکار خود را بکنے ترا برما چی کار مولانا سے اخپل قیل قلنا کوا ما سر جا واللہ کدی پریدم ما تا خود پا کتو سرا زما پسینہ کی اور بل قطو سر دسترگو کی ہم اغا ذرات تھی لکھا اے بزرگو اے درفشانی نے تیرے قطرے سے دریا کر دیا درفشانی نے تیرے قطرے سے دریا کر دیا دل کو روشن کر دیا آنکھوں کو بینا کر دیا خود نہ تھے جو راہ پر اوروں کے ہادی بن گئے کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا یوں نظر مولانا روم لکلی حضرت علیو بو پسلے گلے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو حبشید چینی پغارا مشک دا کئی لگیا دے حضرت علیو ارتل دا مشک لگ را کز حضور تاو بوڑم بیائے در تا پا مندر اوڑم احبش غلام ورتوی جزاق پلکار کوا جا اگر تیلی ورتوی لی نرا کیا لگن دیر نا دیمرائی نہیں ہوئی
چه مره نیونی ویل مشک با مستوڑه او زیبا مشک پوگه ده عبشی نه راوست حضور ورته فرمایي دا دې څه وکړه ویي جي ما ورته داسې وی او ته داسې وی اوی الله بنده دیخوا راشه حبشي چې نږدې راغی حضور علیه السلام سینې سره ولګول سینې ته راولګول او خپله عبا یې پې د پاسه واچوله خو چې عبا یې ته لرې کو سینې نه لرې کو هغه حبشي تک تور بیا د سپوږمۍ غوندې پړتی ده نو عرض میں داؤں چھے پا دسترگو کی اغا ذرات تھی چھے در تا پا اغا ذراتو سڑے اگوری نو بالکل بدے ورک لے ونے کی اس نا اغا سترگشتا او نا اغا ذرات شتا او نا اغا او اینا وہ غزنوی میں تڑپ رہی نو خم ہے زلف ایاز میں نہ وہ غزنوی میں تڑپ رہی نہ وہ خم ہے زلف ایاز میں نہ وہ حسن میں رہی شوخیاں نہ وہ عشق میں رہی گرمیاں استرگے اس کر اپن شی منگ ہے دیکھ پل استرگو تو گرو از منگ دا استرگے یا از منگ آغا استرگے چرتا دی یا آغا مخاطبین چرت دی چه پا کم استرگو اغیتا قتل پکار من خو زناوری ایمانی در تیمز چه دی خلقو تا گورم ما تا در رحمان بابا دا شیر رایا دی چه کزاہر می دسارو دی زی سکرم کزاہر می دسارو دی زی سکرم مانا کے دا چار پائیو پا حسابیم اسے شان و شوکت زما دے انسانانو دی لیکن زمانوی چار پائے گورا دا سپو خوی منکشتا دا پیشوگانو خوی منکشتا دا غویانو خوی منکشتا دا غوی لولی اخکرو نہیں وچے بل غویو گوری نا اخکر نہیں دا سیو کی کنک سپی یو سپے با اس چاور تا سویلی خود چی بل سپے ہو گوری لاری تابلی دل ام نہیں پا دے تو بل سپے بوئے ہو لگی خود چی وی گوری تو بیت سے چلو شو چی دی سپی تاوک جا خوادی خو گوری دا بل سپے کتا لی او اے پا ایمان دا صفت دا سپو منکی ندی و چی انسان پا خواب انسان چی انسانو کتو ورغاری بوات پا غب قربان دا اغنا بجارے دا اس چھے انسان انسانو گوری دا او بیا تاسو چھے ملا چرتا ہو گو رہی چھے سپین جامعہ چولی دی یا خاٹو پائے پسر کرے دا یا چرتا کرے غلونی سا سبائے زمانہ توشی رخلاش نو دا دے قانون محافظین چھے دی داوم غلدی زکا دا غلو مرگرہم غلی